ہمیں جو انفارمیشن ملی ہے کہ یہاں پر ایک بابا جی کو باندھا ہوا ہے۔ ہم میڈیا سے سوشل ورکر ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا باپ کہاں ہے؟ وہ کام پہ گیا ہوں۔ مجھے یہ بتائیں کہ اس باپ کو آپ نے کیوں باندھ کر کے رکھا تھا؟ مکان وغیرہ جو ہے ہمارے نام نہیں کر رہے تھے۔ ہاں یہ نشہ کرتے ہیں، کہتے ہیں گھر ہمارے ساتھ نام لگا دو، جوا کھیلتے ہیں، بری صحبت میں بیٹھتے ہیں۔ اصغر چیمہ خلق ماں پر جو ویڈیو کڑا ماں تب بلا خلق کیول جتا اصغر چیمہ روپے درکھے تب سے زکا ویڈیو کی لاتا چنن کما چاپا پا دی لاہور کے پیو کور بانے والے خپل درې بچو پلار راغسته او په پاس کمره کې بند کړو، روټې موټې چې پانی دا به وتا زیات پټیم نه ور کوله، ورځ به مور نکړه، دوه به مور نکړه، یو سره پار دا یو جیداد د پار نن زستا په دې چاپې پروګرام باندې قسم په خوده چې انتهای خوشاله په پښتونخوا کې داسې سوک نو پختونخوا کې دا څوک نشته، ان شاء الله ستانه به خدای پاک د اسمان ستوره جوړي وره، ځکه ستا مشن دې ستا مقصد دا دی چې د انسان کم مقصد حاصلې او هغه لپاره کوشش کوي نو خدای پاک لازمی ور کوي۔ دا ویډیو زه پوره ځکه نور کوم چې بیا ته په کافی رائټ راځي او د یوټیوب د سایت نه نو د دې ویډیو لینک چې کم دی پوره ویډیو څوک غواړي یا ګوري نو په ډسکرپشن کې د دې ویډیو لینک موجود دی، که څوک کته شي نو اصغر چیمہ په دا کې چینل کې شته۔ خدای خبره ته کوم چې ان شاء الله اصغر چیمہ بھائی زما تاسو دونه واسطه نشته، دونه تعلقات مې سره نشته، خو ان شاء الله ستا چې کوم مقصد دی، ستا چې کوم ذهن دی، ستا چې کوم سوچ دی، خدای پاک به تعالی یو مقام په درکې درله، او په دې خلکو پسې په شام وګوره، ځکه چې ستا نیت سپاره دا کار چې کوم دی دا د مرګ سره لوبې کول آسان کار نه، دا د هر سړي کار دی نو، او چا په لاس کې چې پاور دی او چا په لاس کې چې طاقت دی هغه دا هم نشي کولی چې کم کار چې نن تا کړی۔ ما ته لکه تېر ځله باندې ما یوه ویډیو وکړه، ما ته بلا خلکو ویل چې یاره تا له ویډیو باندې اصغر چیمہ پیسې درکړي چې ما پسې ویډیو وکړه، ما له هغې تر ویډیو څه ضرورت ته چې یاره ما پسې ویډیو وکړه، او ځانه په خپله یو فیمس هلک ته چې بچی بچی پېژني فیمس کېدو تر هغې څه ضرورت دی؟ پتا چې کوم چاپې پروګرام پرون په لاهور کې کړی دی او کوم بابا جری رها کړی دی ظالمانو نه، نو ستا په دې ویډیو باندې قسم په خدای چې سم مې نه اصغر چیمہ خدا زله مې نن ډېر په دې ویډیو باندې ستانه خوشاله شو، همدغه مقصد را ټینګ کړه، همدغه شان دغه کار را ټینګ کړه، خو په دې خلکو د شاته مو ګوره چې په شا دې چاته وکتل بیا در ټول کار پاتې دی۔ د دې ویډیو مقصد مې صرف او صرف دا ښه پروګرام وکړي، هر څوک چې کوي پازیټیو پروګرام وکړي، نیگیټیو مه کوئ، په چاپس ویډیوګانې مه کوئ، چېرې دې داسې کار کوي د چا خلاف کار مه کوئ، که هغه به خلاف ویډیو کوئ نو پازیټیو وکړي، که غلط دی خدای پاک بس په خپله باندې حساب کتاب کوي، که ښه دی خدای پاک بس بیا هم په خپله حساب کتاب کوي۔ غیبت چغلی سپغس پورا دا خبرې چاته مه کوئ، سوشل میډیا دا سبا به نه یو دغه خبرې به ستا چلیږي او تا راپې خدای پاک بیا عذاب درکوي۔ د ویډیو کې یو اصغر بھائی ته یم چې په دې ویډیو کې تلزې دوه میسیجونه درکوم چې خپل منزل ته مخکې ګوره او په شا چاته مه ګوره، خلک به ډېر ډېر څه وایي لګیا بهی درپسې، موږ اورو موږ وینو، خو خپل مقصد را ټینګ کا، خپل منزل ته ځان ورسوه، اسان چې دې ورسولی دی۔ پاکستان زندہ باد۔